بخير اسي خو په دې ویډیو کې زه مازیګر نه دوه درې ملګرو منشن کړم خو دا ورو ورو وسه او وایرل کېدو والا ده. زه به کوشش وکړم چې ویډیو بلر کما د دغه فرد نوم هم کټ کما او د سیمې نوم هم کټ کما او بیا ور باندې مختصر شان تبصره وکړم. د شل 15 سکندو دغه ویډیو غواړم را سره ولواوري. मैं जिस मकसद के लिए आई, इमरान खान के लिए मिलने के लिए आई, मैं इमरान खान के साथ शादी करने के लिए तैयार हूँ। जिस जेल में इमरान खान है, मैं उस जेल में उसके साथ रहना भी चाहती हूँ। نو د ویډیو کتو نه وروسته مختصر تبصره دا کوم چې دا د یو سیمې د یو قام یو د یو خاص علاقې د یو خاص قبیلې سره د تعلق په وجه داسې نه کیږي، بلکې دا د یو انسان ذاتی نفسیاتي او جذباتي ستونزې وي. عموما چې زه کله فکر کوم او کله چې مقره ځینو ویم هم دا چې یو انسان کله واده کوي خاص طور او بیا خاص الخاص چې بچیان پیدا کوي، نو پکار ده چې هغه خپل ذهني سطح وتلي او دومره جذباتي یعنی ایموشنلی دومره سټیبل وي، جذباتي طور دومره مضبوط وي چې بیا دغه خپل نسل د تربیت دغه خپل راتلونکي ماشومانو د عزت ورسره ورسره دغې د ژوند یعنی مجموعي د خیال ساتلو د کافي حده پورې قابل وي. یو انسټیبل کس یو انسټیبل کاغه ښځه ده کاغه سړی ده سړی دی ایموشنلی او هغه بیا داسې حرکتونه کوي د لیډرشپ او سیاسي یا خپل دا هیرویک غوندې یا میډیا کر غوندې سیزونو کې پریوزي، نو دا بیا د ماشومانو ژوند ته خپل بهرحال خدای د پاره چاره هم وکړي. دا د ماشومانو پکې ګناه نه وي خو هغو زوریږي، لکه دا خبره ده چې هغو بیا ستونزې هغو پی کوي، ستونزو ته هغو مخامخ کیږي، قیمت هغې پی کوي. دا وایي چې د یو بچي مور هم ده ګنې یو واده هم ده او بیا هم دغسې خبرې کوي چې خان صاحب سره، خان صاحب سره احترام دی او لیډر په طور وابستګي مینه هغه د هر چا حق دی، خو لکه داسې نو او بل دا چې زه پکې ملګرو په دې خاطر ټیک کولم چې دا د یو خاص سیمې سره تړلي، نو خاص سیمې سره د دې تعلق نشته. دا یو فرد دی او یو فرد انسټیبل کېدی شي، یو فرد سایکو کېدی شي، یو فرد ایرریشنل غوندې یا داسې کارونه کولی شي چې ادروایز هم د شهرت لپاره یا بعضې وخت کې سب کتارسیس وي یا بعضې وخت کې اذیت پسندی وي، بعضې وخت کې ریئکشن وي، بعضې وخت کې بس یو نفسیاتي کیفیت نه خراب کیفیت نه تیریږي. نو د دې د یوې سیمې سره او بلې سیمې سره تعلق نشته. اټ هیپنس اټ شوډ ناټ هیپن، که دا د کیږي نه، کم از کم د بچو پلاران او د بچو خصوصا چې د هغې په منځ کې ژوندون بیلتون راځي د ژوند او بیا داسې قسم حرکتونه کوي چې هغه یو مضبوط او کامل شخصیت خو نه وي، خو لکه کافي حده پورې انسان دونه بیا مضبوط پکار دی چې بچو هغه مستقبل ته وګوري چې بې ګناه بیا قیمت پې کوي. نو تبصرې هم بده وه، نور به پکې سړی څه ووایي. کوشش به کوم چې بلر کومه ویډیو په دې منځ کې آواز او د سیمې نوم دې قطع کړم. کورم ودان.